السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا نن زموږ د مسلمانانو حال دی. بیا خلک د عذابونو نه وساتي. دا زموږ د حال دی یار. دې ته وګوره دا څه روان دي په دې کې. دا اوس څه کوي دا. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هم ویلي چې په ناپتول کې ډېر زیات احتیاط کوئ. نن سبا دا ټول دغسې فراډ روان دی. ته به لاړ شې څه شی به اخلې، هغه به تا له هغه خوښه شیز درکړي او ښه شیز به راپاسې ایښودی خو خوښه شیز به د لاندې نه رااخلي، ستا به سوچ نه وي. لیکن موږ ټولو ته دا پیغام دی چې داسې کار مه کوئ. ښه شی ورکوئ، ښه دی لږ دی 10 روپۍ دي ګرانې. دا ویډیو وګورئ. اوس ګوره ښه ګورئ دا ګاګو دا راغی. ګوره ښه دا چې کوم شی ورته وتلي هغه نه ورکوي، لاندې غوټه کې خراب څیزونه ایښي دي هغه ورکوي، پیسې ته پوره دي. ګوره ښه دا کې پرې خو خپلې تبې دم چې کله خېټ باړي شي چې یاره دا کوم سامان دی په خپله واچوه نو دا ماله راکوي. دا خلکو ته په دې شان دوکه ورکوي. ګوره ښه ګوره ښه ګوره ښه اوس ګوره ښه ګاګي نه هغلته مصروف شو، هغه څه خبر دی. دا ګوره نه ګوره لاندې غوټه یې راواخېسته، هغې د دې غوټې وزن هم کم دی، مال هم پکې خراب دی او پیسې ته پوره والې. دې په ښکاره ورځ باندې چوي چې په ښکاره ورځ دوکه هغې دوکې ته ویډیو موقته ملګرو ګاګ چې دې ته راشي دا هغه سودا هغه ګاګ له نه ورکوي. دا هغه کومه هغه صحیح سودا چې وتلې هغه کوزه کې دي او بیا هغه کمه چې هغه بیا راوالي او هغه ګاګ کوللی ورکړي. نو دا څومره د شرم خبره ده، بې عزتۍ خبره ده چې تاسو راځئ او دغسې کیسې کوئ. نو بیا خو یو 20 روپۍ خو ګران خرڅوه، خو دغسې کار خو مه کوه که نه. چې ته راځې په ناپتول کې کامیاب کې مسلمانه، ته به لمونځ کوې، ته به د الله عبادت کوې، بیا به الله نه غواړې چې ما کامیاب کوه. ته به کامیابه ته څنګه شي؟ ته دې خپل حالاتو ته وګوره، خپل ناپتول کمي ته وګوره. ناپتول الله پاک چاته نه بخښي نه، د دې نه صحیح تپوس کوي. د پردی حق ته یو پوټی نه بخښي. تاسو نه په کار چې یو داسې کار وکړئ چې په هغه باندې بیا ستاسو دوا نه قبلېږي. وایي زموږ دواګانې نه قبلېږي. دواګانې به څه قبول شي چې تاسو دغه قسمه کیسې کوئ. داسې کیسې مه کوئ که نه چې ښه څیز یو 20 روپۍ 30 روپۍ ګران خرڅوه، خو لیکن دغسې کیسې مه کوه چې ته راځې او داسې کیسې کوې الله پاک ورباندې عذابونه راولي، الله پاک ورباندې زلزلې راولي، کاڼو باران به راباندې وکړي صرف د دې وجې نه چې تاسو په ناپتول کې کامیاب کوئ. ته هم وغارېبې خو د بل سړي څخه هم دومره دوکې مه کوه که نه. څیز ورکوه، ښه څیز ورکوه، غلط څیز مه ورکوه، خوشه څیز مه ورکوه. که څیز دې مخامخ ایښودی ښه برابر وایي پاک څیز دی، بیا راغلی اوس دې تللی څښه دې کوز ایښودي بیا هغه راواخلې او هغه ولې ورکوې. دا ته مسلمان یې؟ دا ظلم نه دی؟ د غریب سره ظلم نه دی؟ ته بل سړي له داسې ورکوې چې کور ته ویسي ځه د خوراک نه نو هغه به څه وایي ځه. ته په خپله ځان ته سوچ وکړه. دا ویډیو د نورو ملګرو سره شیر کړه چې دغو کسانو ته ورسي چې دا کوم چې په ناپتول کې کامیاب کوي. موږ ټول مسلمانانو له پکار دي، موږ مسلمانان یو داسې کار مه کوئ چې په هغه باندې موږ ګناهګارېږو. یو څیز پاک کوئ، دا خو یو څو 2-3 ورځې ژوند دی، دا خو صرف تېرېږي روان دی. یا ښه یا خوښه لیکن داسې کار مه کوئ چې په ناپتول کې کامیاب مه کوئ. او دا ویډیو د اصلاح دپاره وه. ټول مسلمانان یې وګورئ او شیر یې کړئ.